پارٹی پا دے ملک کی راغلی دی او حکومت کھڑے دے دا دے اخیرانی حکومت پورے نو دوی دا پاکستان پا دے شپک او یا کالا کے دوم رکھو چنن پا پاکستان باندے 239,000 عرب پا دوی دا دا ورلڈ بینک او دا آئی ایم ایف قرضدار کھو ملگرو سنگا جی زمون نمشر اوے لے چه منگ با دا خلق سنگا پی چنو دا کم یوم چرازی ام پا دق قصاب نن زم را غلی مستاسو نا اوڑ غوارا ما دسی دا غون رازی خو تاسم تنو یو سوالو که کنن لگو پور پسی را پاس ہے چه دا لس کال حکومت مخ که پا دی ملک دا پی ٹی آئیو زما بجلی سشوا دلکی سولا بجلی بی پا شواروس که مشرا په 24 غنټو کې نو لګ ور پسې را پاسې دی ایم پی ایس ایف پسې ستوري تم واورا لګ ایم ان ایس ایف پسې یو بوټې را پاسا د تحصیل ناظم او د بل کینډیډیټ زمونږه درې کاله دي د تحصیل ناظم پاتې شوی وې د تحصیل شبقدر نه دی وسو کړل د دې نه مخکې د ان پی حکومتو ابل کینډیډیټ بم راځي کنه به تا دې دې تحصیل شپ قدر نه وتا سو بیا سو کړل مګر دا بغون بیا راځي او دا وی بکی څوک په وای زبا نوې پاکستان جوړو ما او څوک په وای زبا د څه کوم څوک په وای زبا روډي کپلو مکان مګر دې خبرونه نو ټول نه ووړې په دې خپل بچو باندې ورخ میګه په ایشیا کې د ټولو نه زیات بدترین منګای نن په پاکستان کې را پا دے پاکستان کی دس کمیم نشتا دے پا پاکستان کی کو کمی دی دے دیانت دار و خلق کو کمی دے دا امانت دار و خلق کو کمی دے سوریا پاس ہو دے ادھرے گا ادھرے گا ادھرے گا کنا ادھرے گا ادھرے گا لگا دا دے کرپ سسٹم نواولا دا دے غلون من نواولا دا زما دا بجلین خلدی دا زما دا گیس خلدی دا زما دا دے پچون خلدی ایو مگر راگے وی دا گیس دا پارا بی من دلگی احتجاجو کو دا دے وشی والی ملگری دی وی دا ایم پی اے سیب وی دا غل ایم این اے سیب وی دا راگے لی پا من باندی بی اپایار کو چه زخ پل خاق دا غوالم پا غیبا ما تب ما باندی اپایار کے ملگرو دا دے کرپ سسٹم نا واولے استخاراو کے استخارا استخاراو کے چه سوک دے قوم سرا دیا ندار او امانداری اگر سراو دلے گئے والسلام پاکستان دا جوڑی دوم تقریبا چی 76 سال اوشو او پا 76 سال کی دا ستا پتا دا چی او ملک و پریدا چی او بنیادم سمرا ترقی کئی او منگا دا پاکستان دا دومرا مدنیات و مطابق چی بیسا با مدنیات زمانگا پا ملک کی دی او منگا پا کشا تروانیو دا دی وجہ سدا چی منگا دا وسا پوری دا سی سوچو نکا چی کمانگا انسان لمنگا کم بنیادم لہوٹ ورکو چی دا دا دی قابل دے او کنا دے نو منگا دا وسا پوری لکا پا دی خبر مانی سوچ ندیا کرے دا اوټ چې کوم دی نو دا ډېر قیمتي شی دی او دې معنی زه تاسو ټولو ته دا وایم الحمدلله اوس ډېر دغه دور دی او دا لکانو د پویو خلکو نو تاسو مطلب چې دې من ډېر سوچ او فکر وکړي چې موږ سره د اوسه پورې څومره زیاتی وشو څومره ظلم وشو په دې ملک کې نو دا موږ نه دي په کار چې دینه بعد موږ سره کیږي نو تاسو په دې کې ډېر احتیاط وکړئ جماعت اسلامي یو داسې پارټي ده چې الحمدلله د دوی سره هر قسم ټیم شته دی او دا هر قسم خدمت د دې ملک د دې عوامو دا کولی شي بله دا خبره ده چې جماعت اسلامي کې الحمدلله د اوسه پورې کرپشن شته نو په جماعت اسلامي کې موږ خپل داسې یو ټیم جوړ کړی چې کم سړی متحب شي او هغه ته کم پنډ ملاویږي نو هغه یې په خپل مخسر نشي استعمالولی
داغي شاده زمنګ خپل ټیمي داغي مطلب به زمنګ باقاعده انکوئری کو او معلومات کو چې په صحیح سیزی کی ولګي بل دا خبره چې تاسو پتر زمنګ له دغه پورې حکومت راغلی هم نه دی او داغي باوجود الحمدلله منګه مطلب به چې ډیر خدمت د دې ملک د دې خلکو د دې علاقې کو او موږ د کوم خلکو خدمت کوو چې دا خلکو خلی نشته غریبانان ایتمان خلق دي موږ د ایتمانانو خدمت کوو د مازورو خدمت کوو د داسې خلکو خدمت کوو چې د هغوی اواز څوک نه اوري په دې ملک کې د غریب سړي اواز څوک نه اوري زموږ اصلي مقصد دا دی چې موږ ټول الله پاک پیدا کړي او دا الله زمکه دا موږ په دې باندې د الله تعالی قانون نافذ کول غواړو چې دې معنی د الله تعالی قانون نافذ شي او په عدالت کې قرآن کې خوځې شي قرآن مجید نو عدالت چې کله په قرآن مجید شي نو هر سړي ته به خپل حق ملاویږي عدل او انصاف به کیږي زیاتې به چا سره نه کیږي زموږ منشور دغه دی چې د الله په ځمکه د الله قانون چې په عدالت کې قانون راشي او کې خودی شي او فیصله په اوکړی شي نو هر څه بډیر تیر شي خوشحالي بمراشي امن بمراشي سوکالی بمراشي انصاف بمراشي عدل بمراشي مساوات بمراشي برابری بمراشي نو دغه خبره د پاره مونږه په دې میدان کې لګیا یو او د الیکشن او د انتخاباتو په دې معاملاتو کې زمونږ د کاندیدټ نوم دی حاجی خداداد خان تله نه خدا ار سړی نظر لري یو ګوري خپل د پی ټی آی یو سرګرم کارکونو ما مونږ چې سونه د جماعت اسلامي په دې باندې مونږ نظر سانی کړی دا نو چې تارو سپورې سونه الحمدلله د دې چرمینان راغلی دی یا مطلب امیران دی دی و تعمیر وی نو تر اوسه په یو باندې داسې صداغ نشته صفا دی ټول او د دې نورم چې کم دی لکه د اقتدار کې کوي او کنه وی خو د دې کالو سر د خدمت د غره وان وی لکه خدمت کوي که محمود خان دی که بل کس دی خو موږ دغه مرې ته لاس نشه اچولی دغه نه موږ خپل تپوس نشو کول دغه نه خپل بدل نشو اچولی دا اتم تاریخ د فروری چې کوم دی دا زمونږ د اغې نه د بدل غشتو ورځ ده نو ان شاء الله چې موږ سره کوم ظلمونه کړی دي کوم زیاتې کړی دي په دې اتم فروری به موږ دغې نه خپل بدل الو بدل ان شاء الله ان شاء الله.